په بعضی کتابونو کې د ادرک پسې اردک لیکلی دی نو دواړه قسمه دغه راغلی دی ضبط د دې لفظ او دا عبدالرحمن ابن اردک ورته وی که ادرک ورته وی دا متکلمون فیه راوي دی عن عطاء عن ابن ماهک عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث جدهن جد وهزلهن جد النكاح والطلاق والرجع او والرجع دواړه قسمه صحیح دي درې داسې شیان دي چې هغه قصد او هزل دا دواړه برابر دي هزل جد دی او جد جد دی اسم ایو هغه کې نکاح ده تا ته خزي تا خپل لور ده هغه چا ته ویله چې تا دا لور مال را کړی ده نو ته ورته ویې چې او بیا ما چې ټوکه کوله دا خو په درامه وه هسې دغه رنګه ښځه دې د خپله او ته له طلاق ورکړي چې ته په ما طلاق یې ورجعه ښځې ته دې طلاق ورکړی بېرته دې ورته ویله ما تا ته رجوع ده بیا ما سې ټوکه کوله نو ټوکه په دې کې نه ده بلکې د دې ټوکم قصد دی او قصدم قصد دی داسې یوه مسله پخوا زمانه کې چې موږ وو موږ به د طالبانو اخبارم کته نو هغه وختونو کې داسې یوه مسله راغلې وه د دې پاکستان د دې ډرامې انډسټري سره تعلق لرونکي دوه کسان چې اوس هم موږ ته د هغې نوم یاد دی سمینه پیرزاده او بله د هغې خاوند حفیظ پیرزاده نو دا ډمانو د ډرامې کې دا حقیقي ښځه او خاوند ډرامې کې کار کوو نو په ډرامه کې بیا خاوند دې ښځې ته ووایي چې ته په ما طلاق یې ته په ما طلاق یې سار چې شه نو مفتیانو په اخبارونو کې فتوی راغلې چې د دوی دواړو په منځ کې خو طلاق واقع شو ځکه هزلهن جد نو بس هغوی بیا ژړل چې دا اوس څنګه چل وشو نو بیا زمونږ دکتور صاحب هم د سعودي نه فتوا راشایع کړله چې دا درې طلاقې ورکړي دي خو دا په یو طلاق حساب دي بېرته دې ورته رجوع وکړي په حالت د خپل عدت کې نو بیا هغې ډېره شکریه د هغې ادا کړله چې دا زما دپاره مسله زه خو ډېره په دغه کې واقع وم نو هغه اوس هم ښځه او خاوند دي قال ابو عيسى هذا حديث حسن غريب والعمل على هذا عند اهل العلم د چا په کې اختلاف نشته اگر چې دا روایت کمزورې دی خو عمل دی په د ټول امت په نس قال ابو عيسى عبد الرحمن چې دی ابن حبيب دغه عبد الرحمن ابن ادرک المدني وابن ماهکا هو عندي يوسف ابن ماهکا مولا لقاری په مرقات کې وایي چې هزل دې ته ویل کېږي چې یوراد بالشیء غیر ما وضع له بغیر مناسبة بینهما والجد ما يراد به ما وضع له او ما صلح له اللفظ مجازا وایي هزل دې ته ویل کېږي چې کله ته هغه ما وضع له مراد نه غیر ما وضع له مرادی او جد دې ته ویل کېږي چې ما وضع له مرادی باب ما جاء فی الخلع خلع اصل کې خلع اخیستلی شوې ده د خلع الثوب نه خلع الثوب او دی خلعتا یا خلع النعل د چپلې استل د جامې استل
دی ته خلع وی ځکه ښځه چې دا لباس الرجل دی نو د دې وجې نه ورته دې ته خلع ویلی شوې ده چې د خلع نو یو خلع په لغت کې ده خلع په لغت کې د خلع الثوب او خلع النعل نه اخیستلی شوې ده په اصطلاح کې خلع ویلی کېږي فراق الرجل امرأته على عوض يحصل له جداوالی د سړي دی د خپلې ښځې نه د عوض باندې چې هغه عوض به دې سړي ته حاصلیږي خو دې ته مصدر د دې چې دی دا په ضمې سره خلع راغلی دی اگر چې عام چې دا مونږ ویله د خلع الثوب هغه خلع ده په فتحې سره او دا خلع راغلی ده په ضمې سره علما وایي دا د دې لپاره چې تفرقة بین الاجرام والمعانی هغه خلع چې دا هغه د اجرامو کې ده څپلۍ وباسه جامې وباسه او دا خلع ده په معنا د طلاق سره فراق د رجل سره د ښځې نه نو دا معنا ده د معانیو نه نو د دې وجې نه چې فرق حاصلي نو دې ته خلع بضم ویلی کېږي او هغه خلع ده په فتحې سره خلع او خلعتن د دې تعریف مونږ وکړو چې ښځه سړی د ځان نه جدا کوي په بدل د عوض کې حدثنا محمود بن غيلان أنبأنا الفضل بن موسى عن سفيان أنبأنا محمد بن عبد الرحمن وهو مولى آل طلحة عن سليمان بن يسار عن الربيع بنت معوذ بن عفراء أنها اختلعت على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم يا راوي شک دی چې امرت دې ته امر وشو ان تعتد بحیضتین دا یو مسله ده چې دا خلع چې دا طلاق دی که دا فسخ ده نو حکم بعضی علما دا وی چې حکم د دې دا د طلاق او د دې حکم یو دی